خلک وایي چې صفایي نصف ایمان دی. د دې څه مطلب دی؟ نیم ایمان مونږ چې واړو لکه دا به وایو چې په پرایمري سکول کې نو یو ورځ به پکې راغله زموږ په سکول کې بکیاڼې وې نو د هغې نه به هغه چغچي او هغه پاڼې را پرېوتي وو نو استادانو به وي چې صفایي وکړئ نو مونږ به چغچي راټول کړو او یو طرف ته به هم جمع کړو نو هغه وخت زموږ تصور دا و چې صفایي دغه شی دی. بیا چې لږ رالوي شو نو د لارو کوڅو صفایي او د کور صفایي په کمکټ کې چې ته سملې د هغې صفایي په کم لوښي کې چې ته وبس کې ډوډۍ خورې د هغې صفایي هغه زموږ په خیال صفایي وو چې سوچ به دې ورته کوو نو هغې کې د ایمان څه وو لکه هغومره ویټ او هغومره وزن به یې مونږ ته نه ښکارېدو. بیا چې لږ نور لوی شو نو د انوایرمنټ ته دغه راغی چې انوایرمنټ ښه نه دی انوایرمنټ پاک نه دی او د ښه ژوند لپاره که هغه د انسان دی او که د زیرو دی یو پاک انوایرمنټ پکار دی نو مونږ وایي چې یاره خدای پاک دې له ډېره لویه ویلیو ورکوله ډېر لوی قیمت یې ورکوو چې د انسان او د زیرو د ژوند خیال ساتلی شي او انوایرمنټ پاکي نو ګنې دا نیم ایمان دی. خو بیا چې لږ نور لوی شو نو مونږ ته پته ولګېده چې د روح صفایي د بدن صفایي باطنی او ظاهري نو دا دواړه صفایي چې دي نو دا نیم ایمان دی. نو دا صفایي لکه د رزق صفایي چې دا حلال دی او که حرام دی هغه پکې مرالو د نیت صفایي چې ستا نیت پاک دی او که خراب دی د چا باره کې دقسې د کړوړو کې صفایي یو خبره ته سوچه کې پاکه کې او که نه څه ملاوټ ورسره کې نو په علماو نه مونږ اورو چې د نبي علیه السلام نه به د مشکو او د عنبر بوی ته وایي دا د انسان خپل بوی دی نو د دغې تعلق هم صفایۍ سره دی چې ستا په بدن کې فیټس نی د خراب رزق نی سرپلس رزق نی ستا د ضرورت نه سیوا نو مونږ ستاسو یاد دي په وروکوالي به مو اورېدلو چې نبي علیه السلام ولا موړ نه وه ډوډۍ به یې بس کړه د دې مطلب دا دی چې هغه به صرف هغومره ډوډۍ خوړه چې کوم به باډي ته ضرورت و او هغه به کنزیوم کېده هغه به انرژي ته ټرانسفر کېده نو فاسده ماده به په باډي کې نه پاتې کېده نو د هغه باډي نه چې کوم کې فاسد مواد نی دا انسان چې مړ شي او بوی کوي د دې وجه دی چې دکې فیټ سي نو که دې د برابر رزق یې خوړلي زیاتې یې نه کړی نو د هغه نه به هم د مشکو د عنبرو بوی ځي نو د دې مطلب دا دی چې دا صفایي صرف د بکیانو چغچي یا د لارو کوڅو یا د کورو او یا د جامع صفایي نه ده دې کې روح او ستا بدن هم شامل دی او که واقعي صحیح معنو کې مونږ د صفایي خیال وساتو د خپل نیت د خپل باډي د خپل روح او د خپل چاپیریال نو د دنیا به جنت نی نو په دې وجه زما په خیال دی ته نیم ایمان ویلی شوی دی. حاجی چې صفایي نصف ایمان دی نو دا باقي نیم ایمان څه شی دی؟ باقي نیم چې دی نو هغه هم صفایي ده او هغې ته علما حیا وایي. اوس د حیا او د صفایي په منځ کې فرق څه دی؟ هغه دا دی چې صفایي چې ده هغه د ځانه ګندګي لرکول دي شیطانیت روحانی ته ور د ځانه لرکول دي مادي چې ستا په باډي باندې سیوا دي او هغه هلته تا ته فاسد مواد جوړوي او هغه جمع کېږي د ځانه لرکول صفایي ده. د جامې باندې داغ دی ګنده شوي دي هغه پاکول صفایي ده.
دغسې کور د ګنده دی، انوایرمنټ د ګنده دی، او هغه ته پاکۍ هغه صفایي ده. خو د دې هر څه نه ځان ساتل چې دي هغه حیا ده. او د باقي نیم ایمان ته حیا ځکه وایي. حیا پرده ده چې تا د ګندګۍ نه بچ کړي، او صفایي هغه عمل دی چې ته د ځانه ګندګي لرې کړي. نو که په صحیح معنو کې وګورې نو پاکي چې ده، پاکي دا پوره ایمان دی. خو یو د صفایۍ په شکل کې ورته نیم ځکه ویلي دي چې تا کې د مخکې نه څه ګندګي شته هغه ته د ځانه لرې کړې. او حیا دا ده چې ستا په سترګو کې حیا ده. ته یو داسې څیز ته نه ګورې چې هغه د انساني اعتبار سره، دینی اعتبار سره ګناه دی. نو تا د حیا وساتله. لکه زه ډېر مزګزاره نه یم، د خلکو په شان 5 وخته جومات ته منډې نه وم، نور کړوله مې هغه نه دي، خو زه بېایماني نه کوم. نو ما په دې باندې ورځ سوچ کو چې دا زه ولې بېایماني نه کوم. نو زه ډېر ګرځېدم نو آخر کې دې نتیجې ته ورسېدم چې زما سترګو کې حیا وه چې ما د 2 ماشومان ناست دي یا 2 انسانان ناست دي، او یو سره زه یو چان سلوک کوم او بل سره بل څه کوم. نو دا د حیا تقاضا ده چې هغه تا د ناانصافۍ نه منې کوي، چې هغه یو سترګې تا ته ګوري او تا هغه سره ظلم کوي، او هغه نورو سترګو ته ته ګورې او هغه سره ته فیور کوي، مرسته ورسره کوي. نو دا حیا ده. دغسې د خدای مخکې مونږ وایو په اسلام کې چې که ته خدای نه وینې نو دا وګڼه چې خدای تا ویني. نو که دغه حیا په انسان کې راله نو زما په خیال د دنیا ټول ګناهونه او غلطۍ چې دي نو دا به څوک نه کوي. نو حیا په دغه بنیاد باندې دا دویمه نیمه ده چې د حیا باندې ته لکه یو څیز چې دی، یو بد څیز چې دی، هغې باندې تا پرده واچوله، نو هغه ګناه دې پټ کړو. هغه د ګناه طرف ته چې ستا کوم اشتها وه، خواهش دی، هغې ته نوبت ونه رسېدو. نو حیا چې ده دا د ګندګۍ نه ځان بچ کول دي، او صفایي چې ده د ځانه ګندګي لرې کول دي، او د دې نه ټول ایمان جوړېږي. او دا چې ته ایکسپینډ کوې په میټافیزیکل ورډ کې یا په ریلیجس ورډ کې، او ته هر طرف ته ځي، نو هره کیټګري چې دا د ګناه او د ثواب هغه ته د حیا او د صفایۍ په بنیاد باندې تللی شي او ایمان پې ته مکملولی شي. نو دا ډېر قیمتي خبره ده او ساده خبره ده چې دا ستا د بیمارو هم حل دی، چې ته کولیسټرول هم د ځانه وباسې نو دا هم صفایي ده. او سترګو حیا ته ساتې او ناانصافي نه کوې، بد څیز ته نه ګورې، د سترګو ګناه نه کوې، غوږونو حیا ساتې، خرابې خبرې نه اورې، نو دا ټول ته مکمل انسانیت طرف ته بوځي او د خدای هغه خوښې ته دې بوځي. نو دا پاکي چې د بنیادي د دې دا 2 جزء دي، یو صفایي ده، یو حیا ده، او دا دواړه چا کې چې هغه مکمل د ایمان مالک دی. ٹھیک شو؟ ډېره مننه.